Bismillahirrahmanirrahim. Numerous topics among us are disseminated intravascular coagulation there. या د وینې د رګونو په داخل کې خپور شکل باندې چې کوم وینه لخته کېږي دا د ډي آی سي ورته وایي. دا یو داسې کنډیشن دی، حالت دی چې په دې کې ترومبوسس رامنځته کېږي او د ترومبوسس دوران په داخل کې رامنځته کېږي او همدارنګه دا په پراخه شکل باندې د ترومبوس پرمختګ کوي او د دې وجنه بیا د پلیټلیټ او کوګولیشن فکټورونو د مصرف زیاتېږي او په نتیجه کې بیا فیبرونولایسس دا څه کېږي، تحریکېږي یا اکټیویټ کېږي او چیز ته زمینه برابرېږي، بلیډنګ ته زمینه برابرېږي. اکثریت ناروغان چې موږ سره واټ ته راځي دا د ډي سی کې د اکثر د موږ له د ګین اوکس ته وجه منځته راځي او علت یې هلته پوسټ مورټم سیپسس دی. اسباب د دې چې د ډي سی اسباب چې انتانات دي، اول انتانات ګرام نیگیټیو بسیلای دي، ډي سی کنینیډایډز ده، سیټوکوک نیمونیا ده او پسې پار ملیریا ده. بل دا څه کینسر په دومره کټګوري کې کینسر کامن دی چې باقي د سږو کینسر، د پانکریاس کینسر، د پروسټیټ کینسر. ولادي کیسونو کې ابنرپشن پلاسنټا، ریټن بیټرز یا ریټن پروډکټ اف پلاسنټا، پریکلمسیا، میټوکلیډ امبولیزم دا پکې کامن دي. په نور اسبابو کې د چې د هیمولیټک ټرانسفیوژن ریاکشن، اصل بلډ ټرانسفیوژن ریاکشن وي، ټراما، سوختګي ده، سرجري ده، لیور ډیزیز لایک بایډ دی. د کلینیک نظر دا ناروغان څه شي د شکایت کوي؟ ډي ای سي ناروغان کېدای شي چې د بلیډینګ سبب شي یا ترومبوس سبب شي یا دواړه، مګر بلیډینګ په دې کې موسټ کامن دی ترومبوسس څخه. بلیډینګ چې دا په هر برخه کې رامنځته کېدای شي، په خودي شکل باندې بلیډینګ رامنځته کېږي یا د اورزین په شکل باندې منځته راځي. په هغه ساعت کې منځته راځي چې هلته پنکچر شوی وي یا ساحه چې دا اوسس شوی وي چې دا موږ ته د دې څخه د لوزینګ راتلل موږ ته په ډایګنوز کې مرسته کوي. بلیډینګ ورزن په سکن کې رامنځته کېږي او دا د پرپورا سبب کېږي، د موس سبب کېږي، د خولې څخه، د پوست څخه، د ګیسټرنټیسټل ټرکټ څخه، د مرض هم شاید واقع شي. ترومبوسس دا اکثرا په رګونو کې منځته راځي او علت یې دا چې رګونه بندوي، علت یې فایبرین او پلیټلیټ دی. په پوستکي کې، په دماغ کې او په ګردو کې دا برخې زیاتې اخته کېږي. همدارنګه د ګوتو اسکیمیا منځته راځي، ګنګرین منځته راځي، رینل کورټیکل نیکروز منځته راځي، هیموریج منځته راځي او ارټریل انفارکشن منځته راځي. همدارنګه مایکرو انډیوپیتیک هیمولیټیک انیمیا منځته راځي. نور تظاهرات د دې چې دي هغه د کارډیوواسکولار ډیزیز، فیلر یا د رینل فیلیر او د جنډس رامنځته کېدل دي. سب اکیوټ ډي سی کله کله داسې لیدل کېږي چې د کینسر په ناروغانو کې او دلته ریکرنټ سوپرفیشل او ډیپ وینس ترومبوسس رامنځته کېږي، ډي وي ټي چې موږ ورته وایو، چې د بیا ټرازس سنډروم ورته وایي. کوم معاینات د ناروغانو ته باید وشي؟ په معاینات کې دا ناروغان ترومبوسایټوپینیا لري، پرولاکشن اف پروترومبین ټایم لري او اکټیویټډ پارشل ترومبوپلاسټین ټایم په دې کې وګورئ او لو فیبرینوجن وی، لیول اف ډي ډیمر کې لوړ وي، مایکرو انډیوپیتیک هیمولیټک انیمیا 25% کې موجوده وي چې په دې کې فرګمنټډ یا پرچر شوی آر بي سي په محیطي وینې سمیر کې معلومیږي. انټي ترومبین 3 لیول په دې کې چې شاید لو وي او په سب اکیوټ ډي سی کې د شاید یوازې ترومبوسایټوپینیا او الیویټډ ډي ډیمر وي، فیبرینوجن او اي پی ټي ټي مې شاید کې نارمل وي. تداوی چند میجر دي لپاره عمومي اهتمامات کې باید ډیهایډریشن اصلاح کو، رینل فیلر باید اصلاح کو، سیروز اصلاح کو او د شاک تداوی وکړو. ریپلیسمنٹ تداوی کې موږ ناروغان ته پلیټلیټ کاؤنټ شوډ بی مینټین اټ ابو 50,000. 50 ورځې بعد د پلیټلیټ کاؤنټ موږ لوړ وساتو او پلیټلیټ ټرانسفیوژن باید ورته وکړو. فیبرینوجن دا باید د دې لپاره چې فیبرینوجن لیول دا کومه کړه پرسیپټیټ ورته د دې پات چې د پلازما فیبرینوجن لیول د 50 ملي ګرام پر ډیسیلیټر نه پورته وساتو. نو یو یونټ اف کرایټ پرسیپټیټ ورته چې یو یونټ کرایټ پرسیپټیټ د 6 تر 8 ملي ګرام پر ډیسیلیټر هغه فیبرینوجن لیول لوړوي. کوګولیشن فاکټورونو ډیفیشنسي باید وګورو، هغه باید اصلاح شي. پرسکرین پلازما باید ناروغ ته ورکول شي. 14 تر 16 سیمټ موږ شاید ورکوو ته
او کچته ډیپ وینس ترومبوسس وي پلمونري امبولیزم وي یا پیریفرل ګینګرین وي نو موږ تاسو انټیکوګولانټ یا هیپارین ناروغ ورکولی شو. له توجه مننه د دې معلوماتو او پوښتنو لپاره زموږ سره په لاندې شمیرو اړیکې ونیسئ: 0 واتساپ کې 0 214 او بل موږ ایمیل ادرس دی dr.khalid@gmail.com. درس دی او څنګه معنا بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ ټاپک زموږ تاسو ډسیمینیټډ انټراواسکولر کوګولیشن دی یا د وینې د رګونو په داخل کې په خپور شکل باندې چې کوم وینه لخته کېږي دا ډي آی سي ورته وایي. دا یو داسې کنډیشن دی حالت دی چې په دې کې ترومبوسس رامنځته کېږي او دا ترومبوسس دوران په داخل کې رامنځته کېږي او همدارنګه دا په پراخه شکل باندې د ترومبوس پرمختګ کوي او د دې وجنه بیا د پلیټلیټ او کوګولیشن فکټورونو هغه د مصرف زیاتېږي او په نتیجه کې بیا فیبرونولایسس دا چې کېږي تحریکېږي یا اکټیویټ کېږي او چیز ته زمینه برابرېږي بلیډنګ ته زمینه برابرېږي. اکثریت ناروغ